شیخ او ماوی زور د چې در یو شونی خوش د بینی نانی باشی ژخون بیانه نانی خوشی ژخونه اره والله من له مالو نانو خو نانی درو نه خو به هیڅ یو بدن بیانی هر کو رون او هنین او جزم خور دوا بو اوا تو ز رنگ روشم باشو چالاکم ای خو نانو چې خو به کلامی لا رګ بسیلی ده اره والله حتی خواردنی او زدار پوی بو هم شو نه نه باشه ای چور عافيتي عافيتي جو لسر جولي كتو جوار الروجة يعني من يم ولايتو حبتي اقل لسر كرسيك اللي يولي قلتا دانشم حبتي اقل ليل بيم لقلتا دانشم خو بارانو شدني بخو من ليه نسر كرسيك اللي يولي دوستا كين بزان شونه بمن لواني من بيم كتو ناي سر ما بدلي من يم لخزمة تاني ورا تو زانا محاولي بك بيم حزاكم حزاكم روجة كيش بشي بو رامان شيخ ولا چين بتمين بتمين اري بتاقوازي بشما حاجو مرانو برواريا بالاتو نچوي ام ای جابر خو په داس بنیا ولا حاجه کې پیم بلې اس پیم بلې ور اس اس په لې مت حاجه مر نه اوس من خو محزم په دې اخو برا ما فرمان بری حکومت دې نات وان بارز خو معنا شو کن الا بل سر او پیم بلې اس ام سو ساعت شواري بیانې من ان ام اګه در کډو کې بیانې چین بو مرګ پات او ته مولا له وانه بو کاری بخباري خیر چې حیوان چان کریبه چین بي خو ان کشي له ولا بو برنامه شواري بیانې من ازنه مبخوا ایت خو بلین چی؟ اینا را لا حزکم حاج عمران برواری بالا گارا چین بو شانان زاوی تبرا لش ساق به شیخ سرکوتو بی زور سپاس بو زانیارکان دست خوش